in the history of One Day International cricket. ری ته ما ویلې چې زه تاسو سره په خپل کور کې په مزدوري کار کوم نو چې کله ما ته ویلې 100 روپۍ د مایل نظر روپۍ باندې بیټ کیږي داسې مایوس شو هغه بم دا نظر 8000 روپۍ معاش د میاشتې چې په غیب خپل کور چلولو او دا پټه ما ټول په ځان د په دوه کسانو ورې بلو او مې تم ځان پرې کو قربان د شما زبل دی امنا لونو خو زه د خپل خړ کلی او دا خړ خیسته خیسته دا شنه پټي او دا جونګړه دا مونږ په ډېر ځایونو نه ورکوم زه سپیشلی خو په ډېر په بنګلور نه ورکوم هغه ډېر ملګری لاړ نه ویده ته وایم چې مونږ دومره جنگی نه سره کړ دي چې څه نو کله چې اوس دای انټرنیشنل کرکټ کې ګورم خوب لیدل را تخکاری چې مدیر صاحب پلار ته مې وایا چې یو ویټ را ته واخلي سو کله مخکې هم دې ځای ته راغلی وم نه دا مینه او نه دا محبت او نه دا خلک